دیکھو گورئی دا مولانا تھانوی ایمان پیدا کئی مولانا اشرف علی تھانوی ایمان پیدا کئی سرمایہ دار براغے ملما بو خلیفہ تبویل چلے جاؤ اس کو خانقاہ میں اور اس کو دال کھلا خوار غریب براغے لے جاؤ اس کو مرغا کھلا حضرت داولی چکم دا مرغی خوراک قابل اغباد دال خورے پیغمبر نے فرمایا کہ کل جدید لذیذ غریب کے حق میں مرغا نیا ہوتا ہے اور مالدار کے حق میں دال نہیں. دراصل بات یہ ہے کہ میرے ہاں مالدار کا کوئی مقام نہیں. دال کھلاؤ اس کو ادھر گدے کی طرح بٹھا, غریب آ گیا اس کو مرغا کھلا شاندار پکا. مالدار پکال کی اوزل مادر ته د امام حسین نوم مالی میں نوم شرما وی خدای او قرآن ته وګورئ. د غریب بیره تباشي ټول کال په منځونو کولو مونږ د سړی په نظر ورته نه ګورو. سرمایدار د اختر مانځل راشي تاسو وګورئ چې دا دنیا ته سګیر چا پیر خان اختر دی مبارک خان اختر دی مبارک. غریب خوار چرته ګټ کې نهته هغه لای څوک نو چې اختر دی. داسې قوم به سیلاب نه وړي, داسې قوم به خاورز ګوري. دا ابو الحسن خرقانی ایمان پیدا کا. محمود غزنوی جواب ورلیږي چې زه بادشاہم او راشه ورته ستا بادشاہي ز په یو کوډای نه اله هغه وی واطیع الله او واطیع الرسول واولو الامر منکم. ورته په دې آیات کې ترتیب ده, اول اطاعت د خدای دی, بیا د رسول دی, درېمه درجه کې اولو الامر دی. نو زه د خدای اطاعت لم نامي اوسګار شوی ستا په درېمه درجه. محمود غزنوی په خپل راغی چې ورننه وته ابو الحسن خرقانی ورته پانسه تقریر چې ورته وکړو چې بیا تلو نو ورته پاسه وی بات ابو الحسن ته وی چې زرالم ترا تپانسه دی او چې زمرا تپاسه دی. وی چې رال ستا په مزغو کې د بادشاہ نشوا دا مې درته ثابتولا چې د ازمکه باندې دسه خلقم شته چې ستا بادشاہي په یو کنجه کنه. وی اوس ولې پاسه دی؟ وی اوس ځکه پاسه دم چې زما په تقریر ستا د سرنا د بادشاہ ټوله نشا وته نو ځکه درته پاسه. دا ایمان پیدا زما عزیزانو. ابو ایوب انصاری تا جناب محمد رسول اللہ چستا دلوگی برکت تے چا اللہ زستا مل مکڑما ما میلا شورو شوا اخیری ٹکی ترازم حضور وفات شوا. چی وفات شا انصار و اہل مکاو کے باس شا چی خلیفہ بچو کی امیر بچو کی اہل مدینہ ہوئے چې زمون ملک دے زمون با امیری. تاسو خود مکی مهاجر راغلی باس شوروشا صدیق اکبر پاسے ده ورته یو حدیث واوري د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الائمه من قریش. پیغمبر ویلی دی چې امام به د قریش نه اوس تاسو خو خدا انصار ہوئے چې پیغمبر ویلی دی چې امام به د قریشو نه اے ابو بکر په قریشو کې تانا لوی سړی ببل په یو आवाज ټول اهل مکه او اهل مدینه د صدیق اکبر بیعت شو. اوس نن بیعت شوه سباله صادری پوګه کړی دی او روان دي بازار کې صادره خرڅه چې بال بچ لنه فقو. عزیزانو عمر فاروق د بیت المال نه ورته نفقه جاری کړه چې دا وختم د قوم خدمت ته ورکا. صد پاسه 2 کاله د حکومت چې وفات کېده وصیت وکړ لورته وای چې د بیت المال کم سيزونه زما په کور کې دي بچي زما د مرګ نه رستو دا ټول سيزونه عمر تاواله کا ولی د مرګ نه بعد به زما خدمت منقطع شي او چې د چا خدمت منقطع شي د بیت المال مال داغه په کور کې حرام دی. زما عزیزانو د بیت المال مال داغه په کور کې حرام دی. عمر وی چې الله دې په صدیق رحم وکي دا سګران را ده کې خوجدا پالل بډیر ګران وی. د صحابه متفقه فیصله وشو عمر فاروق امیر. عمر فاروق ډېر خبره او ډېر قصې دي خو یو درته کوم. عمر فاروق په کور کې څه پوزیشنو
آل داستانم لګوګل د شپې ګرځي د مور او لور جګړه ده په یو کور کې غوږی چې دیوال سره کې خو څه چل دی مور وې دې پایو کې اوبو اچوا لګي دي وې مور عمر فاروق حکم کړی دی چې چا پایو کې اوبو اچولې سخت سزا به ورکړي وې عمر به د پروتي چرتا ورته مور خبره ده خو کړ عمر به د پروتي حکم عمر د نو د عمر خدای خود نه دی وازیزا مور لور په کور کې د عمر خدای خود نه دی اخو می ګوري چې عمر اډر کړو مونږ دغه خلاف ورزي کو دا عمر چو علی شو حضرت علی راغه و یو اسرا کوي چې زه یو حکیم او ډاکټر راولم پاسور شو یو حکیم پس یو کلی تلاړو چلاړو حکیم ځان پس راسور چې نیمه لارې طریق شو زخپل کلی تا وی ولی و عمر وفات شو و څنګه وفات شو څوک راغلی आवाज دی واورېدو ورته حکیم صاحب نور باس مکوا او ګور پردای چيله پردي بوټي خوري لګیا دا عمر چې ژوند دی نو پردو چيلو پردي بوټي تخلقول نشوا عزیزانو د حاکم عادل حکومت یوازې په انسانانو نه والله چې دا غوي په حیواناتو مکو نن د ملک نظام او د ملک حکمران مونږ نه خدای راستی که خپل خزم یری تاسو نه خزي یری تاسو نه خزي یریږي دا نن شپه به چې باري دغه نه خزي یریږي تاسو پوه شئ نو د عادلو دیانتدار حکمران حکومت یوازې په بنی آدمو نه په حیواناتو دغه وګورئ دغه عمر دی زنګل تورزی صاحب دې زنګل کې زمری دي وی الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اے د زنګل حیوانات مونږ لار راکې چې په دې لار تیر علماء لیکي په خدای قسم د زنګل ټول زمری موکت چې یو طرف ته غون شو مر لار ورګړه هغه هم کمران حکومت یوازې په بنی آدمو نه په حیواناتو نو زما عزیزان عمر وفات څنګه سړیو د واده څنګه شویو او حسین منلو والا او علی منلو والا د بیبي فاطمه واده باندې خو یو قجوره نه و تقسیم شوی د فاطمه واده خو نوې جوړه نه و بنارسای نه و جایگیر او جائداد لیکل نو مازیګر کې پیغمبر په خپل نکاح تړلو او جنکه ور سره کړې او د حضرت علی کور ته واستولا ډولای نو چوپان نو فوجي بند نو د بارډر او د ملیشه بند نو نن علی منلو والا په کیسهخانه کې روان دي او غړځه الکه څوک دي دا حضرت علی سے مریدان دي او د حضرت علی د مرید واده ده پکې بند غږی شرمېدل تاسو د حسین نوم په کوم مخله د شاه قاسم په واده بندونه غږیدلی د بیبي زینب نوم تاسو په کوم هغه زینب چې د یزید په مخ کې هغه کوم تقریر کړو ټول دربار اکبر هغه زینب چې مارغانو نه ولیدلې او په دربار کې چې هغه کوم تقریر وکړو نن تاسو د خپل خزو حال وګورئ زینب په کیر خوشاله و د خاورو په ډولګۍ کې په شربت په خوشاله وي په سبیل امام حسین دا نظر ده د غیر الله په نوم کا شربت شو کا چیله حلال شو کا ګډوره حلال شو کالوا په خشوا او نامه په د الله نه سیوا د بل چاوا ا د خنزیر نم زیات پلی تاسو پوه شئ تاسو دا پښتانم چې لارای مارای والی وې د پیر بابا ګډ می منل او چې دا لارای والما او جوړ شینو پیر بابا ګډ می منل دا ګډ چالته یو شي خنزیر خوراک د دینه بهتر دی د ګډ خوراک ځکه نظر دا عبادت ته او عبادت د غیر الله په نوم باندې کفر او شرک دا الله په نوم پاروای چې دار چا بخي
او کدی دا الله نوم نو واغسته وي چې دا چيله د فلاني زیارت یا د فلاني بابا ادخین او دا په بسم الله الله اکبرم نه پاکيږي ترسو پوری چې د چيلي او د ګډ په ژوند د دې عقیدې نه توبه وباسي او هغه نه رستو په بسم الله الله اکبر لالکن والا په پاکيږي ما په خبرو پويږي سوچ کوي فکر کوي دین نه ټوکی او لوب ما جوړوي د دې خبرو به خدای ته تاسو جواب دی دا شرکیات خزه چرګلاندې یو لسګي کی دي وای دا یو لسمه پکې د لوی بابا ده ناګله بیا چرته سید لټای سیدان ولې بیا ور سیدان خو ډیر لوی خلق دی ډیر چت خلق دی د پیغمبر اولاد دی او الله دې په رحم وکي چرته چې ډول کې ګوري سید به مخکې روان چرته چې د سید حسن پیر ډالای ګوري اغنجیله به ګلونه ورچولي او صاحب غړچې سچل دی اغنجی روان دی ډالای زی د پلاني زیارت خدای ته وګورئ د خدای غلوې ورځ ته پیغمبر خود د مزامیرو او د ډولکو د سرودونو متعلق ویلي څه دي د پیغمبر اولاد په ډولکو سرود خدای ته وګورئ ملک بیا تباہ شوا غرق شو مسلمانی سیلاب یوڑا دا خدای خاطر دین پوری مسخری مکوئی دین پوری محرم او بار وفات یو رسم او رواج مگانی پد غزالم لکیگی تیار غزا روس سر شروع دا ورزی پی طالبان وی طالبان معنا تسنیه دا که جمع دا او دا معنا مفرد سنگ رازی واحد متکلم وی کن وی طالب خاور بملاشے طالب خاور بملاشے پا کتاب پروت یاد ویشن کی خالنا دام بر سرائی میخی چی پا دی خار کی تاسو گوری او دا بازارونو کی گرزی تاسو پا معیہ و معنا پوش ذہن خو بسیط شے دے پا یو وقت کی شل طرف تا چلتا دیکھو گوری لا تحزن ان اللہ معنا اے ابو بکر میارے گا ان اللہ معنا خدای تاو ما دوارو سر یو شان سمرا خدای چی پا دی غار سور کے ما سر دے ما و تا دوارو سر درم پا دی غار کی یو برابر دا خدای ذات تے چی ان یری کم ابو بکر سره چې خدای په غار ساور کې و کم ابو بکر سره چې خدای په غار ساور کې و کم ابو بکر چې په مدینه کې سره د جناب محمد رسول الله په لاس پروت دی هغه ابو بکر خراب دی او سور له سوا کال رستو تاسو عزیزانو عرض میں داو غار ساور نروان مدینه ته اطلاع لاړه چې محمد رسول الله را روان دی ولی جنکای لارې تراوتی دی او تمبلونه ور سره دی سردار کونین چې ولیدا چې پاغه غوندو باندې راوړې دا ابو بکر ورپسې دی اجنکو تمبلوال شروع کړ غزلې څه غزلې طلع البدر علینا من ثنية الوداع طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا الله داعي اهل مدينة نند سور لسم اسپوگ میں پمنگرو خطا تنبل غگئی او دا غزلی ورسلی نن ستاد ملک جینا کای څه غزلې وای او امام حسین منلو تاسو د بیبي زینب نوم په کومه خلا اخلي تاسو د بیبي سکینه نوم په کومه خلا اخلي تاسو د امام حسین نوم په کومه خلا او د راډ او د ټي وي پیدا کردا تاسو آینده نسل بدمانی دما آینده نسل چې د چا تربیت په ټي وي او په وی سي آرونو باندې کیږي نن هر کور وګورئ دمخانه ده هر کور که خدای می په نه ګناګارای د پیرانو کورونم دمخانی دا تاسو چې لاسونه صفوي او سجده ورته کوي هغه کرم ټي وی غانه رنگین ټلویزیون او سی وی سي آرونه پراتی وی کني راشي جدرته او خیر ز پټه پنا خبره نکو
راشي چې دا ما غوندې کرم درته وخیم ما غوندې کر درته وخیم چې ښځو نه یې سرونه کټ کړي دي این چې کینی وي جناب غوث قربان جناب غوث تا بیړه تبا کا جناب غوث درته ویلي چې ښځې نه ویښته کټ کا کتابی بڑوا جناب غوث او تاسو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ او تاسو نن د پیښور دنیا وګوره د شیخ عبدالقادر جیلانی په نوم پیسې اخلي او زامن په شراب خزې په سینماګانو ته شیخ عبدالقادر جیلانی په نوم شکرانی علی او دایانو لای پس 200 روپے زامن سرونه جوړي غلط وې دروغ وې زیارتونو کې وګوره د زیارتونو شکرانه او حاصلات پاغه تیګانې اغستې پاغه جوارای کوي پاغه شرابونه تاسو د اسلام نه چردا تاسو کړی دي چې د قبرونو حاصلات خورل څنګه دي د امام حسین شریعت نه هم تاسو کوي کړ د امام حسین شریعت نه تاسو کړی دي او د پیښور خلکو چنن د گنج او د یاقوت نبار د کولالانو ډیری لګیدلیو د منګو او د پیښور د دنیا وروته و د اخون بابا دیریتا او نراغه د چنوي منګي علي او بالي او په قبرونو یې د امام حسین د نیکه شریعت نن تاسو کړه چې په دې ورځ په دې قبرونو با چول څنګه دي خدي که خراب ولی اچ دانن دا څوک تلیونن دلی نه راغلیو بمبئی امبرسر نه راغلیو که امریکې نه راغلی دا کوم ځای نه راغلی خو تاسو وایي زمونږ ښځې وي زمونږ لوڼه وي مونږ کوچنډیم په اوږو منګوټیم په لاس کې او بونم ډکړې خدای د کولالانو اورېدلې وه بلا منګي او بوړه ترورې د اولې نه او باچې په دې قبر وی بچې په دې ورځ دغه حسنین تږي شهیدان دا څومره دنیا چې ولاړې دا تبلیغ شروع تاسو په ایمان وایئ چې تږی تی او بزس کړ نو ستا تنده به پې مړه شي تږی تی او ما ډک کټوری اوبه وڅښلې او درته مې وایي چې نو ته به ما ته وایې چې خدای دې بیا خو بس اوبه تا وڅښلې او ما ته وایې چې تنده دې دی خو وګورئ اوږې تی او دا دانوړی زه په خوله منډم او بیا درته موړ شوې داسې کي تږی امام حسین شهید شوی او بت دلته په خپل مړي په اخون بابا کې یعنی دا کوم عقل دی تږي په کربلا کې شهیدان دي او بدلتا چې دا کوم دا د چا رسم دی دا د چا رواج نن د تمام اهل بدعو او د بيدینو رسومات چې په مسلمان کې رانه دی خو ګورئ د دوه اخترو منځ کې دنیا په مسلمانانو کې ګوره نکاح نه تړي ولی وای د دوه اخترو منځ کې نکاح نه کیږي سره د دې چې په ټول کال کې څومره ثواب چې د دوه اخترو په منځ کې نکاح کې دی دومره په ټول کال ولی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح د بیبي عائشه سره د دوه اخترو منځ کې شوی سنیان چې واده کوي پر وجو وشتم نکاح تړي بیا اختر نرستو واده کوي وای دوه اخترو منځ کې بیا نکاح نه کیږي دا د شیعو مذهب دی په تاسو کې رانه نه وته محرم کې نکاح نه کیږي چا نکاح په محرم کې کو دنیا ورپسې شو پیړه دی غر د عاشورې ته نه کو پیړه دی غر خزم وای د شاه قاسم نکاح په کربلا کې په کوم ورځو کې شوی په دې محرم د شاه قاسم بیبي ته نکریزي درونو د وینو لګېدلې یو خیمه نه ډولای بلې خیمه ته واده خو سنت ته تاسو په ایمان وای چې در کرمړې وشي ته به سنت نه کې دي مانځ سره ککې به مې کا ځکه چې ګناه ده التمړې شوی سنت فريده واده خو سنت دی جناب محمد رسول الله فرمایلی دي النکاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني نکاح زما سنت اور ورځ جائز اور جمعی کا اختری کا محرمی کا بارافاتی بالکل پټول کال کی یو ورځ داسې نشته چې پکې روا نمازی ځان